د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. کورنۍ د آرامۍ او د مینې ځای دی. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. ژباړه: هماغه الله دی چې تاسو له یو نفس څخه پیدا کړی او هماغه له جنس څخه یې د هغه جوړه مخته راوړه تر څو چې له هغې سره بسیا شي. او زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، په یقیني توګه سره کورنۍ د ټولنې بنسټ دی او د هغه د جوړونې لپاره ډیر زیات اهمیت لري. د کورنۍ په ټینګښ او برقراری سره د ټولنې ټینګښ او برقراری رامنځته کیږي. نو د همدې لپاره د اسلام مبارک دین د کورنۍ د جوړونې لپاره ډیر اهمیت ورکړی دی، ځکه چې په دې سره آرامي، مینه او محبت او د ټولو وګړو ترمنځ رحمت رامنځته کیږي، لکه چې الله جل جلاله په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أو ده غل نخانو سخا بل دادا چه ستاسي لپارا هم دا ستاسي لجن سخي مرمني پیدا کلي ترسو چه تاسي لحغو سر آرام ترلاس کلي او ستاسو خزي او خاون پا منز کی مینا او خواخوگی را منز تکلا. په باوري ډول په دې کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې دي چې هغوی غور او فکر کوي. څوک چې په دغه آیاتونو کې فکر وکړي نو به ګوري چې الله جل جلاله د دې بیان کړی دی چې د کورنۍ جوړښت د لویو نښو څخه ګڼل کیږي. الله جل جلاله واده د آرامۍ یوه نښه ګرځولې ده، ځکه چې سړی د خپلې مېرمنې سره په آرامه توګه سره ژوند وکړي او همدارنګه مېرمنه د خپل خاوند تر څنګ. الله جل جلاله مینه او محبت او رحمت د کورنۍ د جوړښت د بنسټونو د جملې څخه ګرځولې دي. مینه په دې معنی سره چې یو له بل سره ښه چال چلند وشي او همدارنګه یو بل باید وزغمل شي او یو د بل په طبیعتونو باندې پوه شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: مؤمن باید د مؤمنې څخه نفرت ونه کړي، اگر که په ځینې اخلاقو کې د هغه بدې راځي نو د ځینې نور به یې د هغه خوښ شي. نو په دې سره د کورنۍ د نیکو اخلاقو په ټینګښ باندې ولاړه ده تر څو په ښه ډول سره ژوند ترسره شي او نرمخ رامنځته شي. او په دغه برقراری سره د دې لامل کیږي چې کورنۍ په ښه ډول سره وروزل شي او په دې ترڅ کې نیک خصلتونه اولادونو ته انتقال شي تر څو د کور په ټولو برخو کې خوښي خپره شي. د آرامۍ او د مینې رامنځته کېدو لپاره په کورنۍ کې لازمه ده چې ځینې کارونه باید ترسره شي چې په لاندې ډول دي. لومړی دا چې ښه چال او چلن وشي او په ښه ډول سره یو له بل سره ترسره شي. الله جل جلاله فرمایي: وعاشروهن بالمعروف. له هغو سره په ښه چلن ژوند تیر کړئ. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د ښځو سره نیکی کوئ. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نورو احادیثو کې په همدې باندې ټینګار کړی دی چې باید ښځو سره نیکی ترسره شي. او همدارنګه ښځې باید د خپل میړه اطاعت وکړي او که چیرته میړه نه وي نو د هغه د نفس او د مال ساتنه باید وکړي. همدارنګه د دې جملې څخه بل دا دی چې خاوند باید په خپلې کورنۍ باندې مصرف وکړي په داسې ډول سره چې د هغوی خوراک، څښاک او لباس برابر کړي. الله جل جلاله فرمای: وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. په دې صورت کې به د ماشوم پلار په خطوګه هغه ته خوراک او جامې ورکوي. او په بل ځای کې فرمای: لينفق ذو ساعة من ساعته. شتمن دې له خپل شتمنۍ سره سمه نفقه ورکړي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم په بیلابیلو حدیثونو کې په همدې باندې ټینګار کړی دی او ویلي دي چې باید په خپل کورنۍ باندې
صدقه تر سره شي او هغه لاس غوره دی چې هغه پورته وي، یعنی صدقه ورکوونکی د هغه لاس څخه چې هغه لاندې وي چې هغه صدقه اخیستونکی دی. همدارنګه د دې جملې څخه بل هم دا دی چې د ښځې او د خاوند ترمنځ هغه اسرار چې شتون لري باید د هغه ساتنه وشي، ځکه چې دوی دواړه یو له بل لپاره ستر او آرامتیا لامل کیږي. او که چیرته هغه اسرار چې دوی ترمنځ شتون لري هغه ښکاره شي، نو دین د هغه غوتره نه کوي او نه هم اخلاق. نو د همدې لپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټینګار کړی دی چې د قیامت په ورځ خلکو کې د الله په نزد ډیر شرمناک هغه څوک دی چې هغه د خپلې کورنۍ اسرار خبروي. همدارنګه د دې جملې څخه بل دا دی چې د اولادونو په روزنه کې په ګډه کار وکړی شي او کورنۍ په ښه ډول سره وروزي. د ښځې او د میړه یوازینۍ وظیفه دا نه ده چې د اولادونو په خوراک، څښاک او مادیات برابر کړي، بلکې په هغو دا هم لازمه ده چې د ارزښتونو او د اخلاقو په ساتنه کې او همدارنګه په هغو کې دغه اخلاق په رامنځته کولو کې هڅه وکړي، تر څو هغوی وکولی شي په ټولنه کې یو ښه ځای ترلاسه کړي او په دې سره د خپلو پلرونو او د میندو لپاره په دنیا او آخرت کې ګټور تمام شي. الله جل جلاله په دې هکله فرمایي: والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. او هغه کسان چې دعاګانې کوي چې ای زموږ پروردګاره، مونږ ته له خپلو میرمنو او اولادونو څخه د سترګو رڼا راکړه او مونږ د پرهیزګارانو امامان کړه، په تقوا او اطاعت کې مو تر ټولو مخکې کړه. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: کله چې یو څوک مړ شي، د هغه څخه د هغه عمل پرې کیږي، مګر درې شیان به ورسره پاتې کیږي چې یوه صدقه جاریه ده، او بل هم هغه علم دی چې ګټور وي، او بل هم هغه نیک اولاد دی چې د خپلو والدینو د مرګ څخه وروسته هغوی ته دعا کوي. همدارنګه د کورنۍ په اولادونو باندې دا هم لازمي وي چې د خپلو والدینو د حقونو ساتنه وکړي، لکه چې الله جل جلاله په دې هکله فرمایي: وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا. او ستاره پریکړه کړې ده چې تاسو د الله پرته بل د هیچا عبادت مکوئ، لمور او پلار سره ښه چال او چلند وکړئ چې په دې سره امن، سکون او د کورنۍ د ټولو وګړو لپاره خوښي رامنځته کیدلی شي. همدارنګه د دې جملې څخه بل هم دا دی چې د ژوند په چارو کې د کورنۍ د وګړو ترمنځ سلا مشورې رامنځته شي، تر څو د کورنۍ ټول وګړي د دې احساس ولري چې هغه اهمیت او رول لري. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپلې بیبي ام سلمه رضی الله عنها سره د حدیبیه په سوله کې مشوره وکړه، او د هغې په رایه باندې پر مخ ولاړو، او غوره مشوره وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې ورکړې وه. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. بېل شکه چې د ښځې او د خاوند کورنۍ هم د کورنۍ په ساتنه کې مهم رول لري، او د هغې په برقراری کې مهم رول ادا کولی شي، هغه په داسې ډول سره چې د هغوی ترمنځ د مینې، محبت او آرامتیا رامنځته کېدو لپاره کار وکړي، او د هغې درناوی وکړي، او د هغوی ترمنځ د اختلافاتو د له منځه وړلو کې ونډه واخلي. هغه په داسې ډول سره چې هغوی ته نصیحتونه وکړي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: وقل لعبادي يقول التي هي احسن ان الشيطان ينزغ بينهم ان الشيطان كان للانسان عدوا مبينا. اي محمد صلى الله عليه وسلم زما مؤمن بندگانو تو وای چې خلق ته هغه سو وای چې ډیر خوي پاسل کې دا شیطان دې چې د انسانانو په منځ کې د فساد اچولو هڅه کوي. حقیقت دا دی چې شیطان د انسان ښکاره دښمن دی. په بل ځای کې فرمایي: وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. او که تاسو چیرته د میړه او میرمنې د اړیکو د خرابېدو په باب اندېښمن یاست، نو یو منځګړی د میړه له خپلوانو څخه او یو د میرمنې له خپلوانو څخه وټاکئ. که هغوی دواړه روغه جوړه کول وغواړي، نو الله به په هغو دواړو ترمنځ د توافق لاره برابره کړي. الله په هر څه پوه او با خبره دی. نو د پلرونو او د لورګانو او د خپلوانو رول په دې کې ډیر زیات مهم دی.
مونږ او تاسو ټول دې ته اړتیا لرو چې په خپلو کورونو کې د آرامۍ او د مینې او محبت رامنځته کېدو لپاره کار وکړو، تر څو زموږ په ټولنه کې مینه، محبت او برقراری رامنځته شي. الله جل جلاله دې مونږ ته توفیق راکړي چې د خپلو کورنیو د ساتنې وړتیا پیدا کړو، او الله تعالی دې په مونږ کې پرهیزګاري پیدا کړي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.